کوچنیوالی به د هر یوه یو ډیر غټ ارمان به ولو په زړه کې چې کله غټ سم نو د ځانه به پلانی شی جوړوم. د ډیرو خلکو به هغه ارمان پوره سوی او د ډیرو د به پاته سوی. زما هم په کوچنیوالي یو ډیر غټ ارمان ولو چې کله غټ سم نو پلانی شی به د ځانه جوړوم، خو هغه ارمان مې د ظلم د ناانصافۍ له وجې پاتې سولو، بلکې زما خپله د هغه ارمان څخه بد وسوله. هغه ارمان مې سول، هغه به هم د تا سره شیر کړم. کله چې زه پنځم کلاس کې ولم، د هغه ټیم سوي نیسې بیا د لسمه پورې، زما به دا ډیر غټ ارمان و چې کله غټ سم نو د ځانه به آرمی افسر جوړوم، آرمی به جوین کوم. ما سه بیا چې په سکول کې پوښتنه وکړه چې ته غټ سې، څه به د ځانه جوړې؟ ما به ورته ویلې زه سې غټ سم آرمی افسر د ځانه جوړوم او د داسې نجلۍ سره واده کوم چې هغه په آرمی کې جاب لري. انو دوی به ټوله پر ما باندې خندله. نو سبق مې روان ولو، په 2016 کې په چوټۍ باندې کلي ته راغلی ولم. زموږ په کلي کې یو دوه وړونه دي چې د سید په امنی څخه بیلانګ کوي. ډېر مسکینان او خواران او داسې بېخي ساده خلک و، د لیونی ټایپ ولو. لکه کوچنیانو ته چې ګورې دارې کیسم دماغونه ولو، د لیونی ټایپ خلک و. ودونه یې هم کړي ولو، بس د مینت لپاره، د خپل د بچانو د روزۍ لپاره کلیلي ولو. کوټې ته هلته په هوټل کې کار کوي. نو یو ورځ د دوی اکا زوی دی چې د هلته هوټل ول راغلی دی، یو بل کوچنی هم د هغه سره ورسره دی، د دوی سره یې شپه کړې ده. دوی نو د هغه په ریکارډ باندې نه دي معلوم چې اکا زوی مې په څه اخته دی. نو چې سار سولو په هوټل کې لګیا دي، د آرمی خلک ول رالو، ګاډیان یې ورسره دي. په دا هوټل کې څومره خلک کار کوي دا ټوله پورته کړی دي. په دا کې نو دوی دوه هم ول، هغه کم یوسې کوچنی راوستلی ول، هغه نو غایب سوی دي. نو تقریبا درې څلور میاشتې دا دواړه وړونه ورک ول، هیڅ پته نه وله. بیا چې خلک په خبر شو چې دا د آرمی خلک پورته کړی دي، نو احتجاج دا یې وکړلو، روډونه یې بلاک ول. د هغه په نتیجه کې آرمی څه وله، دغه د دواړو وړونه لاشونه ول راواستولو. په خوارانو باندې کم ظلم، کم تشدد، د تبشیش په دوران کې څه ولو، د هغه مثال زه د تا سره نسم شیروی. د انسان زړه ګسه اور واخلي. او د هغه ټیم کې ما د دوی و جنازې په ټیم کې د دوی حالت ته مې وکتل، دا زړه به مې ګسه اور واخیستی. دا کم انسانیت دی په تبشیش کې چا سره دوم ظلم تشدد کیږي چې چا ګناه کړی هم نه، د بل ګناه بل یوه کړې ده، او ظلم او تشدد په چا کوي. اکم یې اوسې ګناه کړی ول، هغه ده دا اوسه دغې ګرځي. او وایي خواران لیونی خلک په مفته کې ولاړ. بس د هغې وروسته زما کم دغه ارمان چې ولوي، زه به آرمی جوین کوم، آرمی افسر به د ځانه جوړوم، دغه ارمان مې پاتې سوله. چې دا خو زما د وس کار نه دی چا سره خالي په تبشیش کې دومره ظلم کیږي. نو چې ګناه بیې کړی، د هغه سره به کم ظلمونه کیږي. بس خدای دې هغو زما ولې چې د دا وسه په زړه کې ولاړ دی، خدای دې جنتونه نصیب کړي. ډېر معصومه خلک ولو